السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، د همیش په ډول به زه نن بیا خپل یو تکراري کلام ستاسو په درنه حضور کې وړاندې کړم. خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د ساتیري وړ وګرځي. دوستانو خورا سبا ده نه کوي چې ته هر وخت خپل کلامونه ولې وایې. ما ته چې هر دوست کلام را لېږلی دی، هغه ما ډېر په مینه تر نورو دوستانو پورې رسولی دی. نو زه خالي خپل نه وړاندې کوم چې د هر چا کلام زما خوښ دی، زه په دې وپوهېږم چې دا اورېدونکي هم خوښوي. خو د هر چا ښه کلام دی، زه دا نه وایم چې زما انتخاب وي، نه چې کوم شعر ما ته ښه خوند راکړي هغه زما خپل وي. که د هر چا که د هر شاعر هغه د هر ځای وي چې ما پښتون شاعر وي، پښتو یې ویل وي، ځکه زما چونکې زما چینل پښتو دی چې پښتو شاعري کړې وي، هغه که د هرې سیمې وي، که د لر وي، که د بر وي، که چیرې هم میشتې شعر زما خوښ دی، زه به یې ضرور تر نورو دوستانو رسوم. نو دوستانو، ستاسو ډېر قیمتي وخت نه اخلم، خپل یو پخوانی شعر ستاسو په درانه حضور کې وړاندې کوم. خدای پاک دې وکړي ستاسو د خوښ وړ وګرځي. وایي مینه دې تل وي، مینه دې تل وي او په نفرت باندې دې اور پورې سي. مینه دې تل وي په نفرت باندې دې اور پورې سي، او چې دیدن نه وي محبت باندې دې اور پورې سي. چې نه یې ته خورې نه د بل مسلمان شفه کېږي، چې نه یې ته خورې نه د بل مسلمان شفه کېږي. داسې دنیا داسې دولت باندې دې اور پورې سي. جانانه مینه به کوو خو څوک به نه خبرو، جانانه مینه به کوو خو څوک به نه خبرو. په رسوایي او په ذلت باندې دې اور پورې سي. د عاشقانو سره هیڅ کله وفا نه کوي، د عاشقانو سره هیڅ کله وفا نه کوي، او د معشوقو په دې عادت باندې دې اور پورې سي. او ښایسته ځوانان یې د وطن څخه ډېر لرې بوتلل، ښایسته ځوانان یې د وطن څخه ډېر لرې بوتلل، او غزنوي ورک یې کړه غربت باندې دې اور پورې سي. مینه دې تل وي په نفرت باندې دې اور پورې سي. مینه دې تل وي په نفرت باندې دې اور پورې سي، چې دیدن نه وي محبت باندې دې اور پورې سي. او ښایسته ځوانان یې د وطن څخه ډېر لرې بوتلل، ښایسته ځوانان یې د وطن څخه ډېر لرې بوتلل، او غزنوي ورک یې کړه غربت باندې دې اور پورې سي. ستاسو له توجه څخه یوه نړۍ مننه. کور مو ودان، ژوندي اوسئ. مننه.